بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. الله دې وکړي روغ جوړ بایاست. راځو فوټوشاپ پروګرام ته په فوټوشاپ پروګرام باندې نن انټروډکشن کوو یا هم معرفت کوو چې فوټوشاپ پروګرام څه شی ده او د څه شي لپاره یوز کیږي. لومړی خو باید تاسو دا وپېژنئ چې موږ دا فوټوشاپ پروګرام د څه شي له هغه نه شروع کړی ده، مطلب سلسله یې څه شی ده. موږ اصلا هغه شروع کړی ګرافیک ډیزاینینګ. ګرافیک ډیزاینینګ مو شروع کړی. په ګرافیک ډیزاینینګ کې موږ سره یو بخش ده، هغه د ایډاب فوټوشاپ پروګرام 2022. اوس په هغه کې موږ غواړو چې تاسو ته په دغه کلاس کې 2022 فوټوشاپ تدریس کړو. لومړی خو دا ګرافیک څه ته ویل کېږي؟ ګرافیک خپله د تصویر ته ویل کېږي او ډیزاین خو خپله تاسو پوهیږئ چې ډیزاین څه ته ویل کېږي، مطلب د یو تصویر ډیزاین کول یا هم ښکلا ورکول. بل موږ سره دا ایډاب. لومړی تاسو وپېژنئ چې ایډاب څه ته ویل کېږي. ایډاب چې ده، ایډاب یو کمپنۍ ده چې موقعیت لري په امریکا کې او خپله ایډاب څه ته ویل؟ ښکلا ته ویل کېږي او دا چې له څه څخه اخیستل شوی ده، دا د یو امریکا د کلیفورنیا له یوې درې څخه اخیستل شوی ده چې ایډاب ډېر ښکلې دره وه، نو په خاطر باندې څه شوې هغه درې څخه نوم اخیستل شوی. بل د پوټو په معنا د تصویر یا هم د عکس، او شاپ په معنا د دکان. مطلب دلته چې تاسو په ایډاب کې کولی شئ د تصاویر واخلئ، ښکلي تصویرونه، مطلب تاسو کولی دلته کې ښکلي تصویرونه جوړ کړی شئ. نو 2022 دا خو یې ورژن ده، مطلب چې 2022 هغه کاروو. بل چې دا واټ از ایډاب. ایډاب موږ ویلي چې د ولې ښکلا ته ویل کېږي او چې درې څخه اخیستل شوی ده. بل د ایډاب پر هغه کمپنۍ څه شی تولیدوي؟ دا چې د ایډاب کمپنۍ یو چې د ګرافیک ډیزاینینګ پروګرامونه هغه کوي، ډیولپډ کوي. بل یو ګرافیک ډیزاینینګ ده او بل ویډیو ایډیټینګ ده. دا ویډیو ایډیټینګ ده، زه به راسم دا به هغه کوم ویډیو ایډیټینګ کنټرول زیډ کنټرول سی به کوم، دا به دلته پیس کومه د په ځای کنټرول وی. د ویډیو ایډیټینګ او انیمیشن سافټویر. ګرافیک ډیزاینینګ خو وپېژاند، د ویډیو ایډیټینګ چې ویډیو ایډیټ کېږي او انیمیشن چې په هغه کې مې ویلی ده، مطلب په دغه پاور پوینټ پروګرام کې انیمیشن څه ته ویل کېږي. همداسې موږ سره بل هغه د ایډاب کولیکشن دي چې ایډاب څو کولیکشن لري. مطلب د ایډاب دا کولیکشن دا څومره مطلب څو پروګرامه دي یا هم څو کولیکشنه ده. نو ایډاب چې ده که تاسو چېرته غواړئ چې ایډاب تاسو واخلئ، مطلب د ده کولیکشن واخلئ، نو دا د ده کولیکشن په 2 برخو ویشل شوی ده. یو برخه چې ده هغه د فوټو ایډیټینګ ده، بل چې ده ویډیو ایډیټینګ ده یا هم انیمیشن ایډیټینګ ده. چې په فوټو ایډیټینګ کې یوازې د عکس ایډیټینګ کېږي، بل په ویډیو ایډیټینګ کې یوازې څه د ویډیو یا انیمیشن ایډیټینګ کېږي. نو ایډاب کولیکشن دا معنا چې تاسو کولی شئ په ده کې مختلف سافټویر پیدا کړئ، همدا پروګرامونه ډیزاین لکه ایډاب فوټوشاپ چې د مطلب د فوټو ایډیټینګ لپاره کارول کېږي، همداسې السټریشن اینډ ډیزاین. دا 3 پروګرامونه چې دي دا د څه لپاره کارول کېږي؟ دا د مطلب تصاویر ایډیټ لپاره. بل چې د ویډیو ایډیټینګ ان انیمیشن کې دلته 3 قوي سافټویر دي چې پرایمیر، ایډاب پرایمیر، ایډاب افټر افیکټ او ایډاب ایډیشن. چې دا تاسو که لیدلی وي دا غټ فلمونه چې جوړېږي زیاتره په دغو پروګرامو باندې چې کېږي ډیزاین کېږي. چې تر ټولو اوس سټنډرډ چې دي یو ایډاب ده، ایډاب، او بل چې ده فوټوشاپ. په ویډیو ایډیټینګ کې چې ده هغه فوټوشاپ ده، مطلب په فوټو ایډیټینګ کې فوټوشاپ ده، او په ویډیو ایډیټینګ کې هغه پریمیر ده چې ډېر خلک یې څه کوي؟ استفاده کوي، یعنې په سټنډرډ نړیواله سطح. دغه نور پروګرامونه هم همداسې. که چېرې تاسو فوټوشاپ زده کوئ نو تاسو به السټریټر او ان ډیزاین باندې هم څه کار کولی شئ 50-60%. او همداسې که چېرته ایډاب پریمیر تاسو زده کوئ کولی شئ نو تاسو به ایډاب ایډیشن او افټر افیکټ باندې هم کار وکړی شئ. بل یو بل پروګرام تاسو به یې نوم اورېدلی وي د کول ډراپ په نامه. کول ډراپ دا هم یو داسې پروګرام ده چې د ګرافیک ډیزاین لپاره څه کېږي؟ یوز کېږي. مطلب د کې هم ګرافیک ډیزاین کېږي، خو په ایډاب فوټوشاپ کې دا چې فوټو ایډیټینګ ډېر ښکلی ایډیټینګ کېږي په فوټوشاپ کې، خو په کولوډرا کې آبجیکټ چې ده ښکلی ډیزاین کېږي. مطلب دا چې په دغه کولوډرا لږ په اډوانس شکل کې ده او ټولبار دا ټولز یې لږ ذره ډېر دي. ټولز چې ته وایي دا بیا وروسته له خیره وایي، مطلب ابزار یې ډېرې دي، او فوټوشاپ کې ابزار یې لږ کمې دي. ده کې موږ کولی شو کار ډیزاین یا همداسې نور ډیزاینونه څه وکړو؟
په اسانۍ سره. دکې فوټوشاپ کې بیا یا مطلب عکس ډېر ښکلی ایډیټ کېږي نظر کلوډرا ته. مطلب دا نه چې اوس ستا کلوډرا ښه شوه یا فوټوشاپ ښه شوه. فوټوشاپ ځان ته ښه ده او کلوډرا ځان ته ښه ده، خو دا د فوټو ایډیټینګ لپاره، دا د آبجیکټ ایډیټینګ لپاره که چېرته غواړې یو کارت جوړ کړې یا هم داسې نور څه هغه جوړ کړې لوحې جوړې کړې، بیا کلوډرا ډېر استفاده کوي. یا دا د دواخانو کې به تاسو د هغه کتلي وي یا مطلب د نسخې ایډیټینګ په هم فوټوشاپ کې هم کېږي، ده کې هم کېږي، خو کلوډرا کې لکه آبجیکټ لپاره ټولز زیات دي. بل څه ده ویوز فوټوشاپ، مطلب موږ فوټوشاپ څه لپاره یوز کوو؟ د فوټو ایډیټینګ لپاره. مطلب دا کې عکس ایډیټ کولی شو، آی ډي کارت ایډیټ کولی شو، سرټیفیکیټ، بینر، بزنس کارت، دا کوچني کارتونه به هم لیدلي، بیل خو پیژنئ، بورډ دا غټې لوحې به هم په هغه لیدلي وي، مطلب په دې سرکو باندې. او بل سافټویر هاوس څه شی دی چې دا یوز کېږي؟ ګوره سافټویر هاوس داسې یو څه دی، یو پروګرامینګ موضوع ده. مطلب دا چې دغه ورډ پروګرام جوړ شوی ده، دغه هم مینو چې جوړ شوی ده، کاټ کمانډ، دغه شکلونه چې اډ شوي دي یا انزرټ یا هم کې دا ګوره دا شکلونه چې جوړ شوي دا په څه کې جوړ شوي، دا صفحه د ورډ پروګرام په څه کې جوړ شوی، دا ټول په سافټویر هاوس په دغه فوټوشاپ باندې جوړ شوي دي. مطلب دا که چېرته تاسو فوټوشاپ زده دا دا معنا نه چې ته خالي په هغه کې کار کولی شي، مطلب ته په عکس خانه کې کار کولی شي، داسې نه ده. ته کولی شي سافټویر هاوس کې کار کوې. سافټویر هاوس سافټویر خو خپله چې ته وایي سافټویر ته وایي او هاوس څه ته وایي؟ هاوس کور ته ویل کېږي. مطلب دا هغه ځای ده چې په ده کې څه سافټویرونه جوړېږي، د سافټویرو د کور جوړولو هاوس. نو دکې کولی شي تاسو سافټویرونه اوس دغه هایپرلینک دا اوس وګورئ په کوم ډول ډیزاین شوی د زه راسم صفحې ته، صفحه کې تاسو وګورئ دغه آیکن په څه رقم ډیزاین شوی، یا دا آیکن دا وګورئ، دا ټول څه دي په چې کې فوټوشاپ کې ډیزاین شوي دي دغه آیکن. بیا انشاءالله په دغه آیکنو ډیزاین به بیا زه تاسو ته کار بیا وکړم چې دا څنګه ډیزاین کېږي. همداسې بل چې دا اډوب فوټوشاپ موږ دوه ډوله اډوب فوټوشاپ لرو، موږ دوه ډوله دلته ورژن وي اصلا، یو سی دی او بل سی ایس. سی چې دی دا اوسنی ورژن دی چې 2020 نه رادوخوا 2022 2024 سپورټ 2026 دي، او دا سی ایس چې دا پخوانی دی، مطلب د کې ټولز هم کم او دا په پخوانی ډیزاین کې دي. مطلب تاسو به کوشش کوئ چې سی څه کوي واخلئ، وایي زه اډوب فوټوشاپ ما ته پکار د سی ورژن دی، نو تاسو به کوشش کوئ چې سی ورژن واخلئ چې ډېر بهتر ده او ټولز هم کې زیات دي، او سی ایس اوس څوک نه کاروي. بل سیستم ریکوایرمنټ ده. سیستم ریکوایرمنټ څه هدف څه شی ده؟ ګورئ دا سیستم ریکوایرمنټ مطلب د سیستم ضرورت څه شی دی؟ مطلب دا چې کله تاسو د فوټوشاپ په پروګرام کې کاروئ نو تاسو دغه کمپیوټر به کوم خصوصیات ولري؟ لومړی جنریشن به ولري، جنریشن خو به لري خامخا، خو له دریو څخه به زیات وي. او که چیرې کمپیوټر مو ډیسکټاپ وي نو د ګرافیک ډیزاینینګ پروګرامونه به ډېر ښکلی کې کار کوي ځکه دغه پروسیسر غټ ده. نو کوشش کوئ تاسو جنریشن کمپیوټر له 3-4 نه څه کوئ پورته پیدا کړئ، هغې کې ډېر ښکلی کار کوي. بل ریم ده. ریم چې ده ریم هم ډېر مهمه ده، حد اقل له 4 باید جیګ وي، 4 کې هم کار ورکوي خو لږ ډېر لوډ به کوي، حد اقل له 4 یا 4 څخه زیات وي. دا مې حد اقل راخیستې، داسې نه چې تاسو وایئ چې 4 خو کار به کوي ضعیفه. بل ریکوایرمنټ دا ده چې سی ډرایو کې تاسو باید 3 جی بي حافظه تشه خالی پاتې، مطلب دا تاسو راسئ د سپیسي ده، د سپیسي کې تاسو باید دلته اوس 12.4 جی بي ده، نو تاسو باید 3 جی بي حد اقل ځای پاتې وي چې تاسو فوټوشاپ کې کار کوئ. نو دا یې بل هغه ریکوایرمنټ و. بل ګرافیک ده. ګرافیک کې باید تاسو 2 جی بي 8 جی بي مطلب 4 جی بي چې هر څومره ډېر وي ګرافیک دی هغومره ښکلی به کار کې کوي. بل چې ډېر مهمه ده هغه وینډوز ده. تاسو باید وینډو انسټال کړی وي، نوې وینډو مې انسټال کړي، که هغه وینډو 10 وي که وینډو 11 وي، خو 2020 نه باید پورته وي. 2020 نه چې وینډو کمه شوه ټیټه شوه هغه ورژنو کې چې دا بیا کار نه کوي. مطلب دا تاسو دغه کمپیوټر چې مخکې هغه کې وینډو انسټال شوي دي، مطلب وینډو 2018 یا 18 یا 15 کې انسټال شوي، هغه کې فوټوشاپ کار نه ورکوي. نو دا موږ سره د فوټوشاپ یو لنډ انټروډکشن. نو د نن ورځ لپاره دومره بس ده، نو سبا به انشاءالله بیا په د فوټوشاپ په انټرفیس باندې خبرې کوم. نو په الله تعالی سپارم ښه وخت ښې چارې.